تیرش اے سړی ها ما ویل ګمور کرم بوجی نه د اختر زبرګ ورځ ده مړه نو دلته دې ستورو کو چلته زی مړه مور مې د سیګړه وړلې دی و مړه خیرات او غفور رحمان ماما کرا او مور مې پزان نه باندې کړی دی ما وی چې خدای خیر شي دا څوک مړه شوی دی چې دا مور مې خیرات او کې ګرځي دا خاص د سیګار ده کنه بو بده زما زبم د نه یو پټل اخلاص شمه کنه جنې روزه کنه زړه درا کې پوخ کو ایسړیا داتا سه شرمول را غشتي دي هر نیمه ګنټه بعد درته هم چې 5 منټ کې راو زما کنه زمانه بغیر د گزاره نه کیږي 5 منټه سمورو کا غوري چې بیا आवाजونه کې وردا سر د نه ماتو هر نیمه ګنټه کې وای چې 5 منټ بعد راو زما تاسو نه خبره 3 hours later جان آی ایم ریډي بخیر ورا اختر دې مبارک شو اختر دې مبارک شو اختر دې مبارک شو خدای دې هر څه کړي دا کال په زور نه ورکې مړه هر دار ته کری سه ویلو کنه چې چاله زور ورکې وي دې سره غنونه دوړيږي ما د غنونو نه مکمل صفاکي نور سوای خلکو سره خې غړم نشي کولای یار د سره سوکشتنه دي چې اختر وسره مبارک کوم او دا غنونه ته ودو اقد وکسان خوښ او په خیر مامه اختر دې مبارک اختر دې مبارک اختر دې مبارک او ستا مبارک اصل دښمنه خو مې در سره نه ده یار دې سره موږ زور ورکې انسان یار دا راته کاری سه بیلو کنه ولی چې چاله د اختر په ورځ زور ورکې دې سره غنونه دوړېږي غنونه مې در دوړ وای چرته مشر سړی ته زور ورنکې ظالمه بل زور باندې پويږي کنه زه ماډه ورخصه سانډا لاس راکې یار کې نستو نه ویشته ما ویلا هله کدا ول کو کو کېږي یار کنه خدای ساجد سره ساجد زور راکړې چې اختر مبارک ته کوم او وای چې په دې باندې غنونه کمیږي یار زموږ کلی کې امونیر سده هغه لملا ماته کړې دوه شابول ماما سده املا تیرې ولا مات کو یا داسې نه کزا سې غاړه ملاوي لګي یار دا یار دا سړې چې ده کنه پوره کله را تورا نه دینه خره ډیر غشت بندوبس وکو دله زره زره بندوبس کوم کله مقابلې کې زکه قسم ما پیدا کړې ده دا لډاریک جنا تر فردوس ته لګي اوس ته خالي راځي ما پښې دا سراسي ما پښې ساده الله سره کوي راځي تمانه کا یار خبر وے یار پکلا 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 یالا اوسم غټ دی یار نو سنو بوري ولیکین امان علی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سنگم را پی خوکړه را کوس کلی والا ساجد څه دی کما گل چاہت والا او ما غيو د اختر موس کې چرتکاری سه بیل شي غړ ټټه ملاوي غنونو رجیږي ها اگر اغل د مړ یو سم غړ مې سم ټټ دی لړو کې مات کړی بل نه ملا او کې هغه کړی سر بجی په ها ها نو ما ورته مېل زموږ کسر ملاوه ما شاغه ساجي سره خپويږي ها دا سړی نه مخلاص نه شته دی ولدار دار نه ختم دی دومره جرأت شو چې دې زما په علاقه کې خلکو له زورونه ور کوي راځي او سور جوس دغه نمبر دی بس زمې ماشه په جنت فردوس ته وسوره سامان راځي چې جو
راضی تاسو راضی خان اوس بس اوس کار وشو اوس کار وشو اوس بیغم شي تاسو راضی مړه دیا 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 مړه بجنه تو پھر دوست ورس ہونے کا لکا اوپا خیر اختر دی مبارک پتہ کا دور سے دوخا اور سے دور سے اختر دی مبارک مبارک کی نہ ہونے ختم نہ خیر ڈاری جدا تھی ماں جا ور دے پہ ہاں ہو سی دی سما دے خانہ دے خانہ دانم گناو نہ ماں خاندان گناو نه لاله ما خیر ریک جنتی وا ټولش په مخ خوب نه کړه ما وای چې هر وخت به زله لا سره عيد مبارک ومه هلو جان څنګه چل لخی یارا بیگا می ټولش په خوب نه کړه کنه ما ویل چې زه سحر وختي څنګه را پاسېګم اول به ځان ته هرو مخ کولې نه وی جوړه با چوم او خسته کپړې غوا چوم کنه اول به تصویران تعالی در لګا چې ټولو نه پهل خو می ته وګورې کنه آو واو دروازه ته تصویران یو منټ لکه مرګری څنګه چلې خې اختر مبارک شه اختر مبارک گاونډي څنګه برابر یاره گاونډي د گاونډي خو په گاونډي باندې حقي کنه قسم په خدای ک قرضه را سري بس یاره خدای یقین وکړه والله کرا سري روزه کې چې کم زکاتونو کنه ټول مو خبره اوره کنه اوره کنه خبره ما سره سره نشته خبره اوره کنه چې سم نشته دی ما چې یو سوت سویرانه لو ما زمانه ډېر بوټو ما یو سوت سویرانه را وړه سړیا بابي لې دې کما بابي ته ولې تا بابي خبره خبره اوره کنه بابي مطلب زما خپل خپل نکاستا کنه دا چې وای اوس به رامه انسان وجلو به خراب کړو پوس خوره ته خای بکنه تو جنہ نہ بیغم شمانہ ما با ڈولن ٹرم نہ پوسٹ نہ کول پا پورے گچھ تا تکلی والے زدا اسلام آباد پوزو خیم اسلام آباد پوزو نہ ل درزی نہ گورا خا ہاں ما اسلام آباد کا می توبم کڑے دی داسی بکی نہیں کنا داسی خدا خپے بداسی راوال کوئی شو داسی پ یو ستر گبا گوری پکچر بخول راجی مانا پکچر بده سی راضی کنا ہاں زویم دستا خزانه دا دا خود شریک دا دا مطلب دا خود تا خزانه کنا دا بابا شوم د سی رامن دیو بس صحیح دا کدا خالی سم تو اس گور زما پوست ز قدرت م خپل ایم مړه ز چتوی پتام پلار د زی کړي وی ز یو ستر کا کلو کا ہاں یو ستر کا کلو کا یو کلو دا بس ہاں دا ڈیر شے ہو دا ڈیر شے دی راجا اس تا خالی دیتا گورا دا والا سنڈے کو اس بابی تو چک تا خالی خان اے پسری ستر کو بجاڑی خان دا سی خائش لاندی بغوری کریڈٹ راکے خان والا سم شارو خان خکارا ما منا ماجر ہو رہا یار بابی خو زمونگم دا خو زمونگم حق کی گی دا کتا ہاں تسے ویچی بے خیمال اتا مړه ډیر خپل د نظر وی کړه له یاره قسم دې وای کړه نظر یې کوم غزه سید زو ته وای کوم ها جان ما خو د خپل پکچر دروازه تور کنه د شي کارو کا تم را له پکچر را واسته وا جان ما له میک اپ نه کړی سنې تیار شوه یاره جان ته بغیر میک اپ هم خپل ښکارې کنه ته پکچر را سین کوم مړه بس زمونږ ته ار څنګه قبولې ته نور سوای انور و رانا راوته دا الا پکچر رالو پکچر رالو پکچر دا خو جوړې زما د جان نه سره ډېر امپریشن ما دا ته وینې چې مړ بشه ظالم دومره حسن تا کله چرته قتل یو زلاړو السلام علیکم رو اختر دې مبارک شه روزي تراوی منځونه او د سونه تلاوتونه ارشد مبارک شه تاسو دې مبارک شه تاسو دې مبارک شه دا دې بس مبارک شه دا ټول چې کم دې روزه کې ټول نه منټه تاسو دې دي دا ته ما کا مبارک نه دا دې اختر دې دا بیزتی کول ضروری و بس ته مونږ او داس کړه نو خلکو ته ما ولې خې تم منم ولا په شرمونه و شرمولو خلکو لا ځه خدایا
اخری رکعت کی ادری کی چکل مولانا چھ اللہ اکبر وے کنا راکوتا او جا ڈارے کھڑا منڈ اے کدا ما دا کو مسئلہ دا داسی وے مڑا اے رکے دا کیا خود شرمول وے شرمول ما خبر تو چھ خبر تو فری دا کنا گزار نہ خبر کوم درتا او بہم رکو چھ دے کنا گپ ناستا بانی کی اے کدا ما دا کو مسئلہ دا خبر ما ڈاکٹر وی لو خلو بانی ما غلط تھی کہ تین سی سری خدا میں دی قسم ما دا ڈاکٹر وی لی دی درو وے درو وے تا خود خلق ل پشرمول وے شرمول ما او خپل من زادس نہ السلام علیکم. امید کوم چې تاسو به دا ویډیو ډیره زیاته خوښه کړی وي. نو تاسو ته په اخیره کې زما د طرف نه او زما د ټول ټیم د طرف نه د اوکی بویز طرف نه تاسو ټولو ته اختر مبارک شه.